بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو بلوچستان چې د رګبی لیا سره پاکستان د ټولو نه لوی صوبه ده او د آبادۍ لیا سره د ټولو نه وړه صوبه ده دغه بلوچستان چې بلوچ قوم پکې آباد دی او دا بلوچ قوم نن په دنیا کې هغه یو څو قومونو کې دی چې دوی قبایلي ژوند تېروي په قبیلو قبیلو کې ټول بلوچستان تقسیم دی په دغې کې یو اهم قبیله بوګټي قبیله ده د دغې بوګټي قبیلې سردار نواب اکبر بوګټي چې ډېر نوم یې لرو په 2006 کې د پاکستان په یو ملټري اپریشن کې وژلی شوی و ولې وژلی شوی و د قتل وجوهات یې څه او د نواب اکبر بوګټي د دې نه مخکې د ژوند حالات ته په سیاست کې ډیریکټ یو پاتې شوی دی نو دغه باره کې د ویډیو کوو ګورې نواب اکبر بوګټي په 1927 کې پیدا شوی و چې کله دلته انګریز حکومت و د سکول سبق د کراچی ګرامر سکول کراچای نه ویلو او بیا ایچیزن کالج لاهور کې کالج سبق ویلو او یونیورسټي ایجوکیشن د آکسفورد یونیورسټي نه حاصل کړو نو مطلب دا رہی لکه هغه یو خو ایجوکیټډ پرسن و یو میچیور پرسن و او چې کله پاکستان جوړ شو نو دا بوګټي قبیله هم په هغه قبیلو کې وه چې دوی پاکستان ته خوشحاله وو او د پاکستان د جوړېدو نه پسو په 1958 کې چې فیروز خان نون د پاکستان وزیر اعظم و نو دا ځوان بوګټي د پاکستان په مرکزی کابینه کې د وزیر مملکت برای داخله په پوسټ باندې په سوکای باندې مقرر کړی شوی و نو دا د ده په فیډرل ګورنمنټ کې مرکزی حکومت کې ډومبای غټه سوکای وه د دې نه پس دې د ذوالفقار علي بھٹو په حکومت کې 1973-74 کې د بلوچستان گورنر پاتې شوی دی او بیا د بېنظیر بھٹو په حکومت کې په 1988-89 کې د وزیر اعلی هم د بلوچستان پاتې شوی دی نو مطلب دا دی چې دی په اهمو سوکو باندې پاتې شوی دی خو دا د دې ژوند پورې اخیري سکې دی د پاکستان د فیډریشن د وفاقي حکومت او د وفاق او په تیره تیره د پنجاب ډیر سخت مخالف شو د دغې وجه بوګټي او بلوچ ګام پرست چې دي نغې دا بیانوي چې د پنجاب او د پاکستان د وفاق د بلوچستان په وسایلو باندې قبضه ده او دا هغې وسایلو نه چې کومه ګټه د یخلي نو د هغې نه په واپسۍ کې د بلوچ ګام ته هېڅ فایده نشته یا هغه فایده داسې ده لکه په وړو کې مالګه نو مونږ په خپلو وسایلو باندې خپل اختیار غواړو دا د دوی هغه سلوګن دی نو په 2005 کې نواب اکبر بوګټي د خپل طرف نه یو 15 نکاتي ایجنډا پیش کړه په هغې 15 نکاتي ایجنډا کې دک د ټولو نه هغه سنټرل پوینټ و چې مونږ ترې صوبۍ خود مختاري راکړی شي مونږ ترې په خپلو وسایلو باندې اختیار راکړی شي او د پنجاب دا بلدستي چې د نه دارې ختمه شي وفاق په دې سره مضبوط شي بل طرف ته وفاقي حکومت چې هغه ټیم د جنرال پرویز مشرف حکومت و هغه په نواب اکبر بوګټي باندې او په دوی باندې دا الزام او تور پورې کړو چې بوګټي د بلوچستان د وسایلو په بانه باندې د پاکستان د وفاق خلاف او د پاکستان د ریاست خلاف وسله راغستې ده او نه صرف وسله راغستره بلکې یو پرایویټ خپل ملیشیا یې جوړه کړې ده یو پیرا ملټری فورس ته ورسره او خپل جیلونه یې دي خپل خلک چې کوم دین خلکو له سزاګانې ورکوي نو په دغه دور کې چې کله دکه د 2005 د زمانه باندې د بوګټي قبیلې له طرف نه په یو هلیکاپټر باندې حمله وشوه اټیک پیره کړې لاندې نه وشو دغه شان یو بس باندې اټیک شوی او بس باندې اټیک خو نواب اکبر بوګټي بیا تسلیم کړی وم چې او دا مونږ کړی دی کنه او باقي کې سورا بیګونه خلک پکې عمره شوی او چې کله دا وشو نو وفاقي حکومت سره د پرویز مشرف حکومت سره یو جواز راغی چې د اکبر بوګټي او د دې ملیشیا خلاف اکشن واخلي او اپریشن وکړي نو دغه ټایم کې چې کوم دی نه دا په یو غر کې په یو غار و باغی کې بوګټي په دې اخیری وخت کې دیره وو او دغه خپل خلک محافظان به ورسره وو نو دغه ځای کې بدمانی را ملټری اپریشن وکړی شو او دې باغی کې وجلې شو ای اس پی آر چې د خپل طرف نه بیا کوم بیان ورکو او هغه باغی بیان تر اوسه قائم دي نه هغې دا نه دي چې دې مونږ وجلې دي هغې کې هغې دا وایي چې مونږ د خپل طرف نه سو د فوج سپایان یا افسران د لولېګلو او مونږ ورته ویل د سر مذاکرات وکړي دی بوګټي قبیلې د طرف نه چې کوم ماینس خواره شوی وو ناغي ماینس کې چې کوم دی ناغي یو چرتا ماینس خلاص شو بارود خلاص شو نه چې پټاو شو په هغه کې د بوګټي په خپل او چې د سر کوم بغار کې محافظ وو زمونږ را کسان دی بګم بل شو ځکه چې بیا د دغه واقعي نه پس کم جنگ شوی دی نه په هغه کې 21 د پاکستان د فوج سپایان مړ شوی دي او شپېته پکې دی بوګټي قبیلې دا محافظان او دا کسان مړ شوی دي خو اوس نواب اکبر بوګټي خو قتل شو او هغه یو بلوچ کام پرست او ویلی چې جره کام پرست په قتل باندې بیا په ټوله علاقه کې حالات خرابېږي نو ما غشانو شو او په بلوچستان کې داغې نه پس په 2006 کې او 2006 نه پس یو اورو لګیدو اره پاکستان د وفاق د ریاست خلاف چې هغه کم جذباتو نغه پیک تور رسیدل او بیا تر دې پوری چې بلوچستان په یو لوی علاقه کې خلکو د پاکستان کمی ترانه
نشو ویلی د پاکستان جنډي نشو چتولې نو داسې حالت جوړ شو او بلوچ لیبریشن آرمی او بلوچ لیبریشن فرنٹ هغه خپل اکټیویټیز نورم سي واغړل او داغې نه پس بیا یو فل پلیج ملټری اپریشن مشاره پالته کې شروع کو نو مطلب دا چې یو بوره جګړه جوړه شو خانه جنگي جوړه شو او هغه بلوچستان د خو چې کوم خلک ته خبر دي نه غوي چې هغه چې د بوکټي د قتل مخ کې کوم حالو لکه کوم نارمل حالات وګنه نو بلوچستان ویلا تر اوسه پورې هغه نارمل حالات ته نه دي تللي بل طرف ته د بلوچ کم پرست چې کوم دی هغه دی خبرې منول ته تیار نه دي چې پاکستان فوج چې دا کوم دعوه ده چې دی په ماینس پټاو شو او دی په کمډ شو نه غي دی منول ته تیار نه دي بلکې هغه تر اوسه پورې هم دا کوي چې دا کوم فوج بوکټي په خپل مړ کړي لري او بل چې کوم خبره ده نه دي نه پس بیا وروسته په 2012 کې په مشرف ماندی په هغه وخت چې کوم وزیر اعظم شوکت عزیز او دا وخت وزیر داخله او شیرپا او نه پدی سکسان ماندی اف ای آر درج شو مقدمه په کې چالو شو بیا بګه عدالت د انسداد د شتګردي عدالت بر مشرف راغوخته او نو هغه کیس سو وخت پورې خو چلی دو د گرفتارای اډر عمر کړو دی بګه بیا گرفتار هم شلګ وخت لا خو بیا هغه په بیل باندې ریاش او ساته مونږ ټول ته پته راځي هغه په دوبای کې نو دا هغه مقدمه خو صدا سره هغه ریزلټ چې کوم بکارونه هغه ریزلټ راونه وته نو دا د نواب اکبر بوکټي ته ژوند په اړه باندې یو څو خبرې که داسې ویډیوز ستاسو خوښیږي نو نور ملګرو سره شیر کوئ او داسې ویډیوز لپاره زموږ چینل ته راځئ ډیره مننه.